اسلامی امارت یو دریز د نړۍ ته اعلانوي هغه داسې که نړۍ باید له موږ سره بېلایوزه مرستې وکړي او په بشري مرستې کې د بشري روحیې په اساس باندې مرستې وکړي. مشروطې مرستې موږ د هیچا هم نه منو. که څوک مرستې په دې قیمت له موږ سره کوي چې دلته په افغانستان کې مداخله کوي یا به زموږ په نظام کې څرنګوالی د دوی په تصمیم باندې وي یا به موږ له دوی نه مشوره او نظر اخلو. دا رقم مرستې افغانان نه مني. په همدې باندې زموږ دا شل کاله جنګ روان و. افغانستان یو مستقل هېواد ته د هېڅ هېواد مداخله په کولو سیاسي جوړې